بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه د پی ټی ایم بلجیم د پی ټی ایم اروپا کوردینیټر صاحب ښاغلي مالک بازي او د پی ټی ایم بلجیم د مشرتابه او ستاسو ټولو محترمو مشرانو ځوانانو ملګرو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. دلته ډېرې ښې خبرې وسولې مشرانو ملګرو ډېرې ارزښتناکې خبرې وکړلې هغه څه چې لازم وو تر ډېره ځایه پرې وویل شول. زه په لومړي سر کې د ګران ملګري د ملي شهید ګیلامن وزیر و پاکې ارواحو د عقیدت ګلونه وړاندې کوم دته د جنت فردوس دعا کوم. همداسې زموږ د افغانستان د ولسي شاعر ارواښاد مطیع الله تراب صاحب و ارواحو د عقیدت ګلونه او د ده پاک روح دې په جنتونو کې وي. د کورنۍ او اولادونو ته د زړه صبر غواړم. همداسې زموږ د غورځنګ د پی ټي ایم ډېر نږدې ملګري ډېر تکړه همکار په ډېرو برخو کې کسان چې هغه د یو بل سیاسي ګوند غړي وو مګر د هغه ګوند نه د پی ټي ایم سره ډېره مینه وه او ډېر په زغرده په کلکه ولاړ. شهید مولانا خانزیب د هغه روح ته د عقیدت ګلونه او د هغه ارواح دې ښاده وي. د دې جنت فردوس ورته ورکړي. کورنۍ ملګرو ته د زړه صبر غواړم. ملګرو د غم موږ ټول په غم کې یو. موږ په حقیقت کې ټول افغانان د دې جغرافیې له آمو څخه راونیسئ بیا تر مارګلې پورې زموږ دا غمیز یوازې پر جوړل نامنلې منحوسه کرښه نه تمامیږي. پښتونخوا د بر وطن نه ډېره غمجنه په غم کې ده. زموږ بر وطن خو د تیرو څو څلوېښتو کالو څخه د جګړې اورونه یې تېر کړل. اوس هم په نورو ستونزو کې راګیر دی او د دې ډېر عوامل سیمه ییز او نړیوال هم دي خو زموږ هم برخه پکې شته. زموږ افغانانو زموږ د دې وطن د اوسېدونکو خصوصا د واکمنو اوس چې سرپرست حکومت د دې هم شته. نو موږ په غم کې یو. خو د نن غونډه د نن دا تلین چې په اول کې د ارواښاد ګیلامن وزیر زموږ د ملي شهید زموږ د انقلابي ملګري د ده د لومړي تلین په مناسبت دا د مرکزي کمیټې پرېکړه وه د پښتون ژغورني غورځنګ د مرکزي کمیټې د مشر په تایید سره چې دا لومړی تلین به چیرې چې هم د غورځنګ څانګې دي او هر چیرې چې افغانان پښتانه دي با احساسه په ملي ګټو پوه د ملي شعور خاوندان دا دیول مانځي. بدبختانه په دې منځ کې بیا د مولانا خانزیب او د مطیع الله تراب دا غمجنې پېښې پکې رالې. نو موږ په یو غمیزه کې یو د یوې غمیزې په باب موږ له ویر ماتمه نه یو خلاص. بله پېښه سي هماغه تازه وي بله پېښه سي دا به وي. خدای پاک جل جلاله په قرآن عظیم شان کې هم دا حکم کوي چې ستاسو حالت به هله بدلیږي چې تاسې د هغه د بدلون دپاره لاس په کار شئ. زموږ غمیزه ولې نه بدلیږي؟ په دې موږ په کار دی چې فکر وکړو ولې موږ د یو غم نه بل ښایي په موږ کې کار وي. ښایي موږ د دې غمیزې څخه د وتلو دپاره په هغه اندازه کار نه وي کړی چې په کار دی چې موږ روز بویره. نو په نورو برخو باندې خو ډېرې خبرې وسولې. زما یو پیغام دی دوې خبرې دي. هغه دا چې د ګیلامن د تلین منزل یوازې هغه ته دعا یا یوازې د هغه لوی پوسټرې چاپول یا زموږ سټیج ته راتګ دا درد نه دوا کوي. دا موږ له غمیزې نه باسي. پکار ده چې زموږ د مخ د صف د رهبرۍ او د مشرتابه څخه نیولې تر ځوانانو پورې تر خویندو پورې تر میندو پورې تر کورنیو پورې موږ په دې باب ډېر بحث وکړو. موږ خپل مطالعې ته پراختیا ورکړو چې ګیلامن څه ویل. د ګیلامن له غوښتنو له خبرو له فکر څخه که موږ هر یو
لږ لږ اندازه هم په خپلو بچیانو سره ملګرو سره ټولنو کې ناستو کې په دې فکر وکړو دغه موږ کرار کرار دغه میز ایستلی سي. مولانا خانزیب ولې ټارګېټ سو؟ دا UNP یا عوامي نیشنل پارټۍ دا خو ډېره لویه پارټۍ ده، لویه به یې نه خو ډېره زړه پارټۍ ده، خو اوس هم ډېر کسان پکې شته. ولې مولانا خانزیب ټارګېټ سو؟ د خپلې خاورې، د خپلې پښتونخوا، د خپلو ملي شتمنیو او پر دې د خپل واک د ترلاسه کولو خبره کوله او خلک یې پوهول. د لر او بر د جغرافیې د ډیورنډ د څومره چې بې ارزښته دي په دې حقیقت باندې خلک پوهول. او داسې نور د دې کتاب په لاره کې زموږ پوه درانه مشر ژغورني خان عبدالله صاحب دا خبره وکړه چې کله چې پنجابي فوج د دښمن استعماري رژیم مطبوعاتو یا د دې افسرانو دا خبره وکړه چې پښتنو دا د پښتونخوا شتمنۍ دا معدنیات دا په اصطلاح تاسې د پلار د کوره یا د پلاني د کوره نه دي راوړي. مولانا خانزیب د روح جساد وي د کتاب ورته ولیکئ، دا کلایم کړه، دا دعوا وکړه چې نه دا زما د مور دي، دا شتمني زما د پلار دي، د دې خاوند زه یم. دښمن ټارګېټ کړي چې دا غږ بند کړي، خو په نتیجه کې یې په بلجیم کې، په اروپا کې، په کاناډا کې، په امریکا کې په میلیونونو خلک په دې خبر شول چې د مولانا خانزیب څوک دی. شاید له تاسو څخه یو نیم داسې کسان به وي چې مولانا خانزیب یې د ده په ژوند کې نه پېژندئ. دا د دوی قرباني وه. پر موږ د دې شهیدانو حق دا دی چې د دوی فکر، د دوی د فکر لاره دا له موږ ورانه نه سي، دا له موږ کمزوره نه سي. په دې موږ داسې منظم او داسې شعوري تګ وکړو، داسې شمېرلي ګامونه واخلو چې ګام په ګام زموږ لرې هدف د دې غمیزې څخه وتل وي او د خپل کام راویښول وي چې زموږ هر دوهم و درېیم و څلورم کس دا ګیلامن وزیر سي. موږ داسې حالت ته پکار ده چې ولاړ سو. زموږ سیاست، زموږ حالې ځلي، زموږ ورورولي، زموږ پښتونولي، زموږ افغانیت که موږ په ریښه دغه ټول صفتونه چې هره ورځ موږ په یو قسم د قسمونو په مختلفو ځایونو کې استفاده کوو، پکار ده چې د دې لپاره کار وکړو او هغه دا دی چې دا فکر زموږ ولسي شاعر ارواښاد مطیع تراب د ده به یو څو داسې شعرونه هم وي چې ښایي یو وخت څوک انتقاد پر وکړي، نقد پر وکړي. د ادیبانو شاعران په دې نقد او په دې باندې خوشحاله کېږي. هم ځینې شعرونه به داسې وي چې یو وخت په دې بحث وشي. خو تاسې د تراب صاحب وروستۍ شاعري وګورئ، لږ تر لږه تاسو د وصیت د ده یو شعر دی د ده وصیت په نامه. فقط دا پکار دي په کابل کې موږ تاسې ولیدل چې په لسګونو زره خلکو د تراب صاحب په جنازه کې او په فاتحه کې ګډون کړی. په بهر کې هم داسې د نن دا د موږ راټول شوي په مختلفو ښارونو هېوادونو. لږ ته رښتیا ورسره وایو، لږ ته تاسو راځئ ته خدای چې فکر او عمل یو څه سره برابر کړو. راځئ خدای ته وګورو، خدای ته مخ کړو، بندګان سره چې څه کوو دا ګوري خدای سره خو موږ چل نسو کولی. دومره جنازه په کابل کې په ننګرهار کې وسوه، په وطن کې راسي دغه وصیت یې واورو، دغه وصیت یې وګورو چې 5% د دې وصیت باندې فکر وکړو. هغه په خپل ژوند کې، خپلې کورنۍ کې، په خپلو که استاد یې په ښوونځي کې، که محصل یې په پوهنتون کې، که کارګر یې خپل د کار په ځای کې، که ملا صاحب یې تو خدای ملا صاحب ته دا وصیت وګوره. ته دا یو ورځ د جمعې په ورځ خو په خطبه کې په دې باندې خبرې وکړي چې دا څه دی. نو د تراب صاحب فکر د لوی وطن دپاره دا بالکل مطالعه غواړي. په حقیقت کې که موږ په ایمانداري سره په دې باندې خوږمن یو، غمجن یو، پکار ده چې موږ د دې د فکر دپاره کار وکړو. همداسې د خانزیب شهید او د ګیلامن خو یوه دنیا ده.
یوه وروستۍ خبره مې دا ده چې موږ به هر میاشتې ډېر زیات مسؤلیت لرو په دغه چارو کې. ټول دوستان ټول افغانان څه ناڅه د غورځنګ سره ولاړ دي، همکاري کوي. د دې نه زیات پکار دي. غمیزه ډېره لویه ده، اور ډېر لوی دی، په دومره کې اوبو دا نه بند کېږي. لږ نوره هڅه پکار ده چې دې نه ووځو. پی ټي ایم بل څوک نه دي، همدغه تاسو پی ټي ایم یاست، همدغه موږ چې یو ځای سو دا پی ټي ایم یو. که غوښتنې لرو هم په خپله بې د عمله کېدلو فکر کوم دا وخت هغه یې راکړي. کور مو ودان د پی ټي ایم بلجیم مشرانو ملګرو د ټولو کور ودان همیشه مخکښ دي. په ټولو اروپا کې پی ټي ایم ښه دي، خو دا زموږ غمیزې ته کفایت نه کوي، لږ نور هم. ډېره مننه. کور مو ودان، ښاد اوسئ.